ستړي مشي لیدونکو، بیا هم خپل سندره مو وکتله او د ملګرتیا په تړاو باندې و. نو ژوند ډېر ښکلی دی او هڅه وکړي چې ژوند خپل ځان، خپل کورنۍ او خپل دوستانو ته لا هم ښکلی کړي. خپرونې وروستۍ برخه ده او په دې برخه کې نو بیا هم د افغانیو په بشپړ ترویج کې د ځوانانو په ونډې باندې باسو خبرې کوو. تا سره هم که نظرې پوښتنې کولی شي خپرونه کې اړیکې ونیسي، خپل نظرونه له موږ سره شریک کړي، خپلې پوښتنې له موږ سره شریک کړي. موږ سره په خپرونه کې ډېر قدرمن میلمه دی د ملي ویښتیا ټولنې ویان احمد فیصل نظامي صاحب. نو دا به ستاسو پوښتنې او زموږ پوښتنې به راته اتمن ځوابوي. نظامي صاحب ستړی مشي، سهار دې بخیر. د لویو بخښونکي څښتن تعالی پر سپېشلې نامه ملالۍ خور تاسې ته، خاکسار صاحب تاسې ته، او هغه څوک چې د اوس مهال موږ د تلویزیون له پردې ګوري، سلامونه، احترامات او هیله مند یم چې یو نیکمرغه سهار مو پیل کړی وي. مننه نظامي صاحب. په ټوله کې که دا وایي ځوانان څومره ونډه لري، څومره مهم دي چې دغه د افغانۍ د ترویج پروسه کې کار وکړي، لایم کړی دی یا نه؟ پخوا هم موږ تاسې اورېدل چې د افغانۍ د ترویج لپاره ځوانانو نارې وهلې چې نور کلدارې نه استعمالوو، نور موږ افغانۍ استعمالوو. په خصوصا په ختیځ کې دا کلدارې ډېر رایج وې. ځوانانو تل دا هڅه کوله، ولې یو جذبه له چا سره نه وه. خو وروسته له هغه چې د انسانیت سمبول ډاکټر تیتسو ناکامورا ووژل شو، ځوانانو ته یو ډول احساس ورکړ، یو ډول جذبه له ځوانانو سره پیدا شو. دوی دا وویل چې موږ به له دې پس کلدارې نه کاروو، افغانۍ به کاروو. مخکې به هم ځوانان ویل، خو له چا سره داسې جذبه نه وه. وروسته له هغه چې ناکامورا ووژل شو، هر ځوان له خپله لومړی له ځانه پیل وکړ، کلدارې له خپله جیبه وویستې، افغانۍ وکارولې او په نورو هم غږ وکړ چې راځئ نور افغانۍ کاروو. د ځوانانو رول دا و چې باید دوی په ټولنیزو رسنیو کې دوی ډېر فعالانه ونډه اخیستې وای، د ولسونو د ذهن د روښانتیا په خاطر چې دوی همداسې وکړو، یعنی ډېره ونډه د ځوانانو وه. مخکې د حیات صاحب په وخت کې موږ او تاسې کتل چې هغه وخت هم ولایتي ادارې دغسې یو هڅه کړې وه چې کلداره بنده شي، ولې ډېر مؤثر تمام نه شوه. موږ تاسې وکتل چې بیا هم کلدارې چلېدې په بازار کې، افغانۍ رایج نه شوې، ولې دا ځل ځوانانو واقعا ډېر ښه رول ولوباوه. زه له دوی څخه د زړه له تنه مننه کوم چې واقعا په دغه برخه کې ډېر رول ولوباوه او کار یې وکړ. یو ستونزه نظامي صاحب هغه دا ده چې مثلا د افغانۍ د ترویج پروسې سره سم د نرخونو د لوړوالي مسله ده. که څه هم ښاروالۍ د دپار نرخنامې جوړې کړې او هڅه یې دا ده چې په دغه برخه کې د ځوانانو څه مسؤلیتونه دي، خاص ډول فعال ځوانان، مثلا دغسې د ټولنو فعال ځوانان لکه ستاسو ټولنه چې د نور دي، په دغه برخه کې څه کړي دي؟ د کنټرول د نرخونو د کنټرول په برخه کې دوی څومره مسؤلیتونه لري او څومره تر اوسه پورې ادا کړي دي؟ د ځوانانو مسؤلیتونه خو همدا دي چې خصوصا د مدني ټولنو مسؤلیتونه دا دي چې تل د خلکو د ذهن د روښانتیا په خاطر کار وکړي، خلکو ته عامه پوهاوی ورکړي. چې موږ او تاسې ګورو تل ستاسو له همدغه رسنۍ څخه ټولنیز فعالان دلته راغلي دي، غږ یې اوچت کړی دی. دارنګه مدني ټولنې په ښار کې په واټونو کې ګرځنده کمپاینونه یې ترسره کړي دي، د هټیوالو لپاره، همدارنګه د دوکاندارانو خواته ورغلي دي، هغوی ته یما پوهاوی ورکړی. که وګورو د افغانیو د ترویج یعنې ډېره ستونزه حاله شوې ده. مخکې چې و ماتې افغانۍ نه وې، مثلا یو ګون، پنځه ګون یا هم لس ګون نه وې چې هغه بازار ته راووتې، اوس هغه ستونزه حل شوې ده. مګر که وګورو پخوا یو څیز لس کلدارې خرڅېده، مګر اوس لس افغانۍ خرڅېږي. دغه ستونزه شته. دا شعور باید موږ او تاسې خپله پیدا کړو. باید موږ او تاسې مسلمانان یو، مسلمان باید له خپل بل مسلمان سره ظلم ونه کړي. ته لس کلدارې مخکې د یو شی خرڅوو، اوس نیم په نیمه نور هم هغه کېږي. لس کلدارې خرڅېده، اوس لس افغانۍ خرڅېږي. نو مدني ټولنې په دغه برخه کې کوم مسؤلیت چې دوی درلوده، خپل مسؤلیت دوی ادا کړی دی، خلکو ته یې عامه پوهاوی ورکړی. یوه پوښتنه بله چې راولاړېږي، تېر کې هم موږ دا پوښتنه کړې ده، ځینې مدني ټولنې یا ځینې ځوانان لا هم سم دا غوښتنه کوي چې موږ د دغه افغانۍ د ترویج پروسه کې مثلا نه یو داخل شوي، یا موږ ته نه دي ویل شوي، یا موږ سره همکاري نه ده شوي، یا موږ سره مشوره نه ده شوي. دوی څه فکر کوي؟ کومه مشوره دوی سره نه ده شوي، ولې نه ده شوي؟ دا هغه ځینې ځوانان او ځینې مدني ټولنې استازي دا خبره. هو نظامي صاحب، تاسو به ځواب ورکوئ. خو حاجي صاحب قادر موږ سره له خوګڼو نه په اړیکه کې دی. سلام، ستړي مشي حاجي صاحب خپرونې ته. و
وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. خراغلی بیا هم مهرباني نو موضوع خو د اجس محترم اوریدل اجازه ته د خپل نظر مخ سره شریک ځوانان څومره مسولیتونه لري تر اوسه پوری څومره خپل مسولیتونه تر سره کړی دي؟ اول خو تاسو ته سلامونه وایم تاسو لیدونکو اوریدونکو ته بعد له سلام والی صاحب ډیره کارنامه وکړه چې موږ په دې باندې ویرو یقین وکړه موږ دومره خوشحاله یو دا کاغاروجه دي تیر شي او نه اختر په موږ راشي چې د افغانۍ شروع شو په دې خپل ملک کې موږ لږ ډیر ویاړو ور باندې او بل دا خلکو ته ما دا پیغام دی چې هغه دې 20 کلنه خپه کیږي او زړه دې نه تنګوي خیر دې موږ خو په وطن باندې سرونه قربانه وو دا خو لري افغانۍ کوي 15 روپۍ کاوانه مو کې پکې هغه دې نه خپه کیږي ان شاء الله ټول کارونه به خپل سم کیږي. حاجی صاحب ته د خوګانو نه تاسو ستم غړي مخ سره اړیکې نیولې؟ نو حال ته خوګانو کې راته معلومات راکړه د غي سیمه په تړاو چالت هم راکړه ورکړه په افغاني تر سره کیږي ځوانان مشران هټیوال څومره د افغاني کاری خپل راکړه ورکړه کې یاره ته یقین وکړه چې ما یو مسیر هغه ته ما یو شلو په کالداري بل ورځ ورکړې دکان ته ویوړلې هیڅ هم ورنه خسته اما سی د کراغه پورې ورسره وی چې د تیراوري وښ کولې خټای کې اصلګونی وښ کول خټای کې غدا څوک نه خېلي بیا ما ورته وخندل ما ویلې شکر دې او خپل ابوالي ورته ورکړل ما ویل چې په دې باندې چیر شي خړې ولا زید په دې باندې ډېر فخر کوم او ډېر خوشاله شوم. ځوانانو څومره مسولیتونه لري په ټوله کې نه یوازې په خوګانو ول سوالي کې په ټوله ننګرهار کې څه باید وکړي تر څو د افغانۍ په بشپړ ډول دلته رواج شي ورڅوک ترې نه ګټه پورته کړي؟ باید ځوانانو ته ما دا پیغام دی چې ما خو درته ویلي چې په وطن کې موږ خپوري کړي دا د مور حیثیت لري په کار دی چې موږ په دې باندې فخر وکړو او موږ د خپل اثار په خپل جب کې وګرځو پرې اثار ونه ګرځو او ټول خوشحاله هم دي ټول چې موږ خبرېږو موږ پوښتنې کوو دومره خوشحاله دي چې د حد نه زیاته والی صاحب نه ډېره مننه کوي ډېر ورنه خوشحاله دي ټول ورته دعا کوي او بل تاسو چې کوم په دې باره کې خبرې کوي تاسو موږ ډېر منم دوی یو ډېر خوشحاله تاسو نه ډېره زیاته مننه حاجي صاحب محترم چې خبرونه کې دې اړیکه ونیوله الله دې وکړي ډېره مننه. نو مهرباني اوس په خاکسار صاحب پوښتنې ته ځواب ورکړئ. بز تاسو پوښتنې در اعظم خاکسار صاحب دا باید د اغو ادارو لخوا که د ترانسپورت اداره د ښاروالۍ ده دوی باید مدني ټولنو ته فند ورکړی وای چې په دغه برخه کې دوی کار کړی وای دوی زحمت وستی وای ولې بغیر د دې چې فند نو ځوانانو ته دوی رضا پر رضاکارانه شکل خپل فعالیتونه ترسره کړل؟ مثلا تاسو د فند یا د پیسو یادونه وکړله چې کله چې موږ د مدني ټولنې تعریف کوو هغه همداسې دی چې دا د مدنیت لپاره کار ترسره کوي د پرمختګ پرته له دې ځکه چې فند ورکي خو بیا موسسه شوه مدني ټولنه نه شوه نه. نو ولې مدني ټولنې دغه تمه لري چې دوی ته ځکه دا خو دا هوډ کړی هر څوک چې راځي په مدني ټولنه جوړی بیا پکې غړیتوب اخلي همدای هوډ چې زه پرته له دې نه چې امتیاز واخلم بې طرفه پاتې کیږم نه د حکومت لپاره نه د کمبل چا لپاره بلکې د ولس لپاره هڅه زیار واسم نو ولې بیا دغه تمه موږ ولرو چې موږ ته باید فند راکړي؟ موږ تاسو له پخوا ګورو چې په دغه برخه کې ډیر مصرف کیږي لکه را دی خو کد خاروالۍ له خوا دا کد نورو ادارو له خوا دی مصرفونه کیږي ولې زمو هدف دا و چې باید مدني ټولنه ته په دغه برخه کې برخه ورکړل شوی و چې دوی هم خپل نظریات شریک کړي مثلا یو ځای دوی سره کار کړي وي دوی ته په ونډه نه دا ورکړل شوی دوی خبره د ونډې شو مونږ وایو چې زمنګ ملي هویت د مونږ د افغاني د هویت د رواج د ترویج د لپاره کار کوو نو دا زمنګ د ټولو ملي هویت دی کده ک مونږ مشخص ځان او چا پورې تړو یا چا پورې زو نو زما پورې تا پورې چا ویلې چې ته ما سره مشوره وکړه مثلا بل ته ویلې چې مشوره وکړه ځکه دا د ملي احساس خبره ده مونږ خپل په ملي احساس باندې راغلي په خپل باندې کار کوو نو بیا ولې داسې وګیلي کوي ولې بیا داسې بیرته په حکومت باندې په اداراتو باندې نیوکه کوي مثلا مونږ پیسې نه راکوي حکومت چیرې ورته خبرونه کوي مونږ تاسو په پښتو کې یو عام اصطلاح کارو چې لیو لاس خټق نه خيږي نو زما هدف هم دا و چې کا چیرې دا ادارې په دغه برخه کې کار کوي یا کار کړی دی نو باید مدني ټولنه ته هم ونډه ورکړي وای خو موږ تاسو ګورو چې په دغه برخه کې مدني ټولنې واقعا ډېر ښه رول دوی ادا کوي یعنی
په رضاکارانه شکل باندې تل دوی فعالیت تر سره کړی دی، که په ټولنیزو رسنیو کې دي، که د تلویزیون یا راډیوي رسنیو له لارې دي، تل دوی خپل غږ پورته کړی دی، د خلکو د عامه ذهنیت جوړونې لپاره دوی زیار کاږلی دی، په ښارونو کې په واټونو کې دوی ګرځېدلي دي، د خلکو لپاره یې ګرځنده کمپاینونه تر سره کړي. نو د ځوانانو لپاره د دوی کوم هغه مسولیتونه چې دوی خپل مسولیتونه ادا کړی دي؟ والبعض مثلا چې تاولی چې ما ذهنیت لپاره ډیر زیات کار کړی مدني ټولنه واقعا په دې باندې سترګې نه شو پټولی هیڅوک. همدغه څومره مهم د افغانۍ په ترویج کې او لا هم مثلا که مدني ټولنې مشخصا ځوانان دغه برخې ته لا ډیر کار وکړي، دا ډیره کمه فیصدي، یعنی ډیره کمه فیصدي چې اوس دلته افغانۍ رایج ده، دام بیخي له منځه لاړ شي. او بل مخکې ما یادونه وکړي دغه د نرخونو د کنټرول مسله ده، یا د ترانسپورټ برخه کې یا په نوره برخه کې کم، داسې لکه څنګه چې مدني فعالانو د یا ځوانانو د افغانۍ په ترویج کې رول ادا کړی، که په دغې برخه کې هم رول ادا کړي، څومره باوري یاسي چې دغه ستونزې به حل شي؟ موږ تاسو ګورو چې دغه اړوند ادارې چې دي، دوی فکر کوم د ښار ته دوی نرخنامې ویشلې دي په هره برخه کې، خو که وګورو دا تطبیق کېږي نه. لاړ شه رکشاوان ته ودرېږه، مخکې به مثلا له ښار څخه تر کابل هډې یا جوی هفته پورې شل کلدار اخیستلې، ولې اوس چې خیژي په رکشا کې یا هم شل افغانۍ در څخه اخلي یا هم دیرش افغانۍ، او هغه نور رکشا کې چې ته مثلا پورته شي مخکې به 50 کلدار اخیستلې، ولې اوس 50 افغانۍ اخلي؟ همداسې په هره برخه کې ظلم روان دی په بازار کې، څوک نرخنامې نه تطبیقوي. که مدني ټولنو ته په دغه برخه کې دوی ونډه ورکړي، دوی نظریات دوی واخلي، د مدني ټولنو غږ خو د ولسونو غږ دی، دوی له ولسونو سره تل ناسته پاسته لري، تل له دوی سره کښېني، د ولسونو سره د ولسونو نظریات اخلي. که چیرې دغه اړوند ادارې، که ترانسپورټ ده، که ښاروالۍ ده، که همداسې نورې ادارې دي، د مدني فعالانو ته یا هم مدني ټولنو ته په دغه برخه کې دوی ونډه ورکړي، نو دغه ستونزه به هم حل شي. مثلا څنګه ونډه تاسو غواړئ، څه ونډه تاسو تمه لرئ چې تاسو درکړل شي؟ اوس موږ تاسو وګورو، ښاروالۍ کې مثلا د هغوی ترمنځ د اړوند ادارې چې کوم دي، دوی تل خپلو منځو کې ناسته کوي د ستونزو د حل لپاره. که چیرې دغه ستونزو د حل لپاره مدني ټولنې هم راوغوښتل شي، د دوی نظریات واورېدل شي، همدارنګه ولسونو سره ناسته وشي، هغوی یو بورډ هم لري ښاروالۍ کې، دغه ناستې کوي، دوی یو مشورتي بورډ لري چې هغه کې تر ډېره پورې همدغه د ولس استازي دي، هغه هټیوال دي، ځینې نور هغه خلک مدني ټولنې استازي هم پکې شته. بالکل، دا نو ټول په دغه یو مشترک بورډ باندې دوی کار کوي، د مشترک بورډ نه دوی بیا نظریات اخلي تر څو د تطبیق شي یا ځینې هغوی سره د مشورو شریکولو. نو فکر کوم چې دوی دا بورډ لري هم، نو بیا هم زه یو هدف دلته دا نیوکه دا چې ډېر کله دلته د جوړجاړي خبره کېږي، مثلا یا مدني پالانو په نوم یا ځینې نورو په نوم باندې غواړي چې باج والي، پیسې والي، د دغې په ترمیم دوی بیا دا بېرته ګیله کوي چې موږ په دغې کې نه شاملېږي، په دې خبرو کې موږ نه شامل یو، موږ سره په دغه ظلم کې شته دي. شته دي، ډېری مدني ټولنې شته دي. که موږ تاسو وګورو په هر اداره کې ظلم روان دی، هر څوک یو چانس چې ورته ورکړل کېږي یا هم یو برخه کې دی کار کوي، ډېری خلک د له هغه څخه ناسالمه ګټه اخلي. نو دلته هم ډېری ځوانان دي چې د مدني فعال د نوم څخه یا هم د مدني ټولنې د نوم څخه دوی ډېر ناسالمه ګټه واخیستله. یو اړیکه به راواخلو. احمد ستړي مشې، تاسو د خوږیاړو نه؟ مننه، خوشاله اوسې. او بخې، ستاسو نوم غلط که؟ حامد. ښه راغلاست. درته وایي، اوس پښتنه نظر غوښتنه لرې، مهرباني. مهرباني خیر چې ما د خوږیاڼو کښې دا کوم ابي سرول ول دې خوږیاڼو کښه مخکې به د سرکۍ نه سلاخېستې اوس دغه دغه چې دی د اتیا افغانۍ دا خونه دی مخکې په خوږیاڼو کښې ګوړې په مثال 400 کالدارې اوس په 300 350 افغانۍ دی. نو دا خونه بیا داسې کار شي زه دا شروع کړم، نو دغه ما ولاږه په داسې هم خلاص شي دا ټول کنټرول باندې والي صاحب نه مونږ په دې کښې ډېره مننه کوو چې په دغې کښې ډېر ښکارو کښې د افغانیو په ترویج کښې خو لکه نرخونه کنټرول کړي نه دي تاسو لپاره یو دغه بالکل دا چې تاسو خپل ځوان یاستې حمید رور، مثلا په دغه برخه کې مو څه کړي دي؟ د یو ځوان په توګه کله مو هټیوال ته ویلي دي چې ولې سره دی چې والي صاحب یا رسنیو نه دا رپورټونه خپرېږي چې دوه کالدارې چې دی دا د یوې افغانۍ بدیل دی، یعنی یوه افغانۍ، نو کله چې کرا مخکې په سل کالدارې وه نو اوس باید 50 افغانۍ واخیستل شي،
کله دغه استدلال مو کړی دی د موټر چلوونکو سره یا د هټیوالو سره د یو ځوان په حیث باندې کنه؟ حمید رور یو خبره بل د ملال استاد خبرې په تایید وایم. نظامی صاحب زموږ پوښتنې ته ځواب ورکوي. ډېر کله موږ دغه غوښتنه چې کېږي مثلا چارواکي دا وایي چې تاسو دېکې ټول مسؤلیت لرئ. هر سړی په کار ده چې خپل د لاس نه هغه خپل د ظلم دغه وکړي، پوښتنه وکړي، مخنیوی وکړي. مهرباني نظامی صاحب. بله، په لومړۍ ورځو کې دا ستونزه وه، یعنی اوس هم شته دی چې د ښار څخه یا هم تر صحت عامې پورې کله چې تللې مخکې لس کلدارې وه، ولې لس افغانۍ اخیستل کېده. ریکشاوانان دا وایي چې یا ماتې پیسې نشته دي موږ سره، یا پنځه ګون ښار ته نه دي وتې، مخکې وایي دا بهانه کوله. ولې په هر ډول دلته چې د هر چا څومره وسه کېږي د خلکو سره ظلم کوي. په بهرني هیوادونو کې که موږ او تاسې وګورو، هلته خلک داسې یو ذهنیت لري چې څومره چا سره وسه کېږي هماغومره ورسره کومک او همکاري کوي د یو انسانیت له مخې. ولې افغانان بیا داسې نه دي؟ افغان ته چې ته هر څومره زمینه مساعده کړې چې یو چا سره ظلم وکړي هغه ظلم کوي. راځئ موږ او تاسې باید له ځانه پیل وکړو، ظلم باید ونه کړو. دا خو یو ډول ظلم دی. بیا موږ او تاسې ځان ته مسلمانان وایو، نو باید دا له ځانه پیل کړو. او له دې پس مخکې کم 50 کلدارې ورکولې، اوس یا هم 15 افغانۍ یا 40 افغانۍ واخلو. څو ګرم دی پکې؟ د کې زه فکر کوم ټول هدف مې دا دی چې اوس ښاروالۍ ده که دا اړوند ادارې شي د دوی کلک جدیت وښایي، زه فکر نه کوم که دا هیوادوال مدومره مثلا ښاروالۍ خو خپل مسؤلیت ادا کړی، نرخنامه یې ورکړې، ترانسپورټ ورته د کرا لایحه ورکړې ده. نو ولې اوس ګرم څوک دی؟ ځکه چې هغه د قانون چوکاټ څوک نه مني، بیا د قانون نه پورته نو څوک نشته دی. ولې جدیت نشته؟ که چیرې جدیت وای نو دا هر څه ګوره، په خوست ولایت کې هم په همدې وختونو کې کلدارې بندې شوې او افغانۍ رایج شوې. هلته ولایتي اداره یو شمېره ده، نه پوهېږم چې 168 شمېره ده که کوم یو ده، ننګرهار کې 168 ښه هغه به مې له یاده وتې وي. هغوی یو شمېره فعال کړې ده چې تاسې کولای شئ هر وخت چې له تاسې سره ظلم یا زیاتی کېږي په دغه برخه کې، یا څوک له تاسې ډېرې پیسې اخلي، تاسې کولای شئ چې د ولایتي ادارې شمېرې ته زنګ ووهئ. ولې ننګرهار کې دا شمېره ننګرهار کې هم فعال شوې شته دی؟ ولې ډېری خلک شکایت کوي چې ستونزه ده، یا زموږ اړیکه نه روغ کېږي، دغه مسایل شته دي. په دې به غږېږو. موږ به مشخصا د ځوانانو په ونډه باندې باسو خبرې کوو. کبیر ورور موږ سره په اړیکه کې دی. سلام، ستړي مشي ورور خپرونې ته. سلام علیکم. وعلیکم السلام، ښه راغلئ خپرونې ته. مهرباني، نو نظر څه پوښتنه لرې؟ عبدالحمید خبرې کوم، د جنګراس ولایت. عبدالحمید ورور مهرباني. موږ دغه افغانیو باندې ډېر خوشحاله یو، کوشش چې هغه د خپل جان هم دی اخیست بهر پرې کوبه شو. خو داسې شو چې دا ډاکترانو مسئله په دوه دقه کار پرې کړی شي، یو په دوه باندې دا دواګانې ټولې شولې، او دا رشقوانه چې دي کراګانې یو په دوه باندې برابر. مثلا دا خو نرخنامې ټاکل شوې دي د هرې برخې لپاره یا د هر صنف لپاره ښاروالۍ نرخنامې ورکړي دي. خپل ځوانان په دغه برخه کې څه مسؤلیت لري؟ کله چې له دېونه ډېرې پیسې غوښتل کېږي، ډېرې افغانۍ، نو دېو څه باید وکړي؟ څومره دغه مسؤلیت یې تر اوسه پورې ادا کړی دی؟ مو مشکل دا غوړی پوښتې چې دا مخه د ونې سي چې یو په دوه باندې دا کالدار مخکې په لس کالدار باندې به یو شی ورکړي، اوس هغه یو په دوه خرڅېږي په لس افغانۍ باندې ورکوي. باید دا نیم په نیمه راکمه شي. یو بل دغه د وړو افغانیو دغه هم دی، د وړې افغانۍ باید راشي. یو دانه وړه افغانۍ هم نشته، دوکاندارانو هم کړي وړي په همدې وجه باندې هغه نور خپل ریټونه چې کړي. مننه عبدالحمید ورور له تاسو نه. ستاسو پوښتنه او موږ واخیستې، چراغ سره مو په زلونو یو ځای کړي دي. نظامی صاحب، له دې تیر شو چې مثلا مدني ټولنو ته ونډه ورکړل شوې نه ده، ستونزه شته نشته، یوازې په دې وغږېږو چې دغه شته ستونزو د حل په موخه کې مدني فعالان یا مشخصا ځوانان څه کولی شي؟ مثلا یو هټیوال دی، هغه که یو څه قیمته پلوري ځوان دی، صحیح؟ مثلا یو څوک که یو څه پیری هغه ځوان دی، باید مبارزه وکړي هلته چې هغه په قیمته خرڅوي. مثلا د یو ډریور دی، هغه ځوان دی چې ډېرې پیسې اخلي. همدغې ځای کې هغه فعال ځوانان دا ضروري نه ده چې هغه حتمن دي د یو مدني ټولنې غړیتوب ولري. په ټوله کې ځوانان دغې برخه کې څه کولی شي، کوم مسؤلیتونه لري؟ ما
که زه درته ووایم، زه خپله شخصا خو هیڅکله خلک دا وایي چې مثلا یا ممکن له ما سره ظلم وکړي د پیسو په اخیستلو کې، یا هم خو زه دا به ځان نه منم، زه ور سره خبرې کوم، هغه پوه کوم، بل اخره دا کېږي چې مثلا هغه نشي کولای چې پر ما ظلم وکړي یا له ما پیسې ډېر واخلي. خو عام خلک بیا داسې نه دي، ممکن هغوی لکه د نورو په شان اوس خو موږ ګرځېدلی یو په ښار کې، موږ پوهېږو مثلا له خلکو سره ناسته پاسته شوې ده، ولې عام خلک بیا داسې نه دي، هغوی نشي کولی چې له یو چا د خپل حق پوښتنه وکړي. مثلا عام یو څوک دی که بېلګه ورکړو چې هغه یو سپینګیری دی، یو کلیوال دی، راغلی دی، یو څه اخلي، په دې باندې نه پوهېږي چې افغاني او د کلدارو ترمنځ تفاوت څومره دی، څنګه یو بل ځوان ولاړ دی، هغه په دې باندې پوهېږي مسئولیت یې څه جوړیږي چې څه باید وکړي، سره دې چې دا سپینګیری نه پوهېږي. یا مثلا که ځوان هم دی، د سیمې نه راغلی، د لرې پرتې او سیمې نه راغلی دی، بلد نه دی، دوکاندار هڅه کوي چې د دې همدغې نقطې نه ګټه واخلي. لکه موږ تاسو چې ګورو نور ځوانان شته، طبعا موږ ګورو هر چېرته یا څنګ بل ځوانې څه مسئولیت لري، څه باید ترسره کړي په دغې وخت. موږ تاسو خپل انساني همکاري، انساني هڅه باید هر چېرته وکړو، هر چا سره، که سپینګیری دی، که ځوان دی، که لمو کشر دی. خو دا زموږ په ټولنه کې یعنی ټولو ته دا ذهنیت ورکړل شوی چې له خپله ځانه چې مشر وي، بیا چې سپینګیری وي، هغه سره باید ډېره همکاري او مرسته وشي. بیا چې موږ او تاسې په ښار کې ګورو چې یو یو چیرته یو ظلم کیږي، یو څوک له چا څخه ډېرې پیسې اخلي، باید هغه ته د هغه د ذهن د روښانتیا په خاطر هغه ته څو خبرې وکړو، یا که اوس دا سپینګیری دی، سپینګیري بابا ته مثلا یو څو خبرې وکړو، تر څو هغه له دغه ظلم څخه، یا یو څوک پرې ظلم کوي، پیسې ترې ډېرې اخلي، یا کومه ستونزه جوړ ګل هغه څخه وژغوري. په همدغه برخه کې ځوانانو څه کړي دي، خاص ډول فعال ځوانانو؟ بلې، موږ تل موږ ته یعنی یوازینۍ که ووایو همدغه رسنۍ پاتې دي، که هغه ټولنیزې رسنۍ دي، که تلویزیون یا هم راډیوي رسنۍ دي، موږ تل له دغې لارې خپل غږ پورته کړی دی. ستاسې له همدغه تلویزیونه تل دلته ټولنیز فعالان راغلي دي، خپل غږ یې پورته کړی، که د افغانۍ دي، که نور ملي مسایل دي، په هره مسله کې دوی خپل غږ پورته کړی دی. موږ په خپله ټولنه کې، په ملي ویښتیا ټولنه کې، هلته د خلکو د ذهن د روښانتیا لپاره موږ غونډې جوړې کړې دي، ځوانان مو راغوښتي، همدارنګه د ولس سپینګیري مو راغوښتي دي، هلته هغوی سره ناستې کړي، خبرې مو ورسره کړي، همدارنګه د دوی د ذهن روښانتیا لپاره هم ډېر کارونه ترسره کړي. مننه. نو یو اړیکه هم لرو، متاسفانه زما تخنیکي ملګری دومره ورو ماته وایي چې زه اصلا نه پوهېږم چې څوک دی. قریشي صاحب په اړیکه کې دی، دې سره به خاکسار صاحب خبرې وکړي. مهرباني قریشي صاحب، ستړي مشئ، بخیر رالی خپرونې ته. ډېره مننه وروره. ستاسې اړیکه ټکنۍ ده، لږ مزاحیه ته تغییر ورکړئ. اوس مې غږ صحیح شو؟ مهرباني. بس هر څه دمخه ما خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم د انعکاس تلویزیون اورېدونکو کارکوونکو ته. وروره، زه خو خپل ځاني رښتیا کرا باندې وایم، زه یو خشمال یم. او دغلته زما که ماشوم مریض شو، چې رښتیا خبرې ده، ماشوم مې ډاکټر ته ولېږه، دغه مجاهد صاحب په نامه باندې راغونډه شوې ده، په ساحل خلک یې کوم ډاکټر بینو، هغه ته ماشوم یې وړو، نو ورور هم هغه ماشوم څه ورته ویلي چې تاسې دا زموږ کارمن سخته شي، نو هغه زما ورور موږ ته نسخه ولیکله، هغه نسخه کوم چې دوا راواخیسته، نو موږ ته یې ویلې چې دغه دواخانې والا ته مې څو روپۍ شي، 450 روپۍ. نو هغه تاریخ ته مې چې وکته، وروره یو خو دا ده چې دغه تاریخونه د دوا 2000 شلم خو تاسو ټولو ته پته ده چې دغه نن 12 تاریخ دی، یو څه هم دی کنه، یو څه ورته. نو دغه نه بعد مسله دا ده چې بیا دا دوا مې چې ولیدله، نو موږ 450 افغانۍ واخیستې، او چې کومه دوا زه ګورم، یو باندې 40 روپۍ لیکلې دي، بل باندې مسله دا ده چې 15 نوي لیکلې دي، او په بل باندې 2 څلوېښت باندې. نو دا دغسې دوایانې دي وروره، دغه ډاکترانو پټ لکې، دغه زما مشکل دی. مشخصا مثلا قریشي صاحب، ممکن ولایتي چارواکي یا د ښاروالۍ مامورین ستا غږ دا اوس واوري، مشخصا ډاکټر صاحب یا هغه سیمه په نښه کولای شي چې په کومه سیمه کې داسې کړنه ترسره شوې، ځکه دلته مسؤولین تل وایي چې تاسو موږ ته مشخصا سیمه وښایي، موږ عمل ته خپل ټیم لیږو. مثلا که ته معلومات ورکړي په کومه سیمه کې داسې کړنه ترسره شوې ده، تر څو ورسره قانوني چلند وشي. دا خو د چکنورو په سیمه کې د مجاهد صاحب په نامه باندې کوم ډاکټر دی، دا فعال. ښه ښه ښه،
سید زموږ هله بدای چې ها مسلین نو دا غا غوړیدلې کوم تاسو لګ وخت وایې کوم غوړم چې لګ تاسو سره د موضوع شریکه کوم نو مسدا د چې په یو دوا باندې لیکلي د تلیر شو په بل باندې لیکلي د 15 په بل باندې د وټل وخت او معنی اخستې دي بل دوا باندې خو د خېل کنه تعریف ته ونه قیمت شته نو دغه باندې لکه دغه شربتونو باندې لیکلي نه دي چې دغه 20 افغانۍ دي او معنی 300 روپۍ واخستې خورجان دغه دغه بارانه کې تاسو ټول په پته چې بارانونو دغه کې خښتین نه چې ولکېږي او ډیر بد وخت هم دغه چې مسدا د چې وسمان مری شو ډاکټر ته ولي مننه بالکل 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 ډېر زیاته مننه قریشی صاحب نو موږ بیا یادونه کوو خاکسار صاحب کچېری د شاروالۍ مسولین یا نور چارواکي زموږ اوس تبن باوري او چې اوري به نو دغه ورور د چکنوري سیمونه دغه خپل سونه شریکه کړه زموږ هله بدای چې دغه ته هم یو د چارنې ټیم ولېږي خاص ډول ځوانان مثلا دغه ورخه کې څه باید وکړي نظامي سي زرا زم استاسي خبره تا په خوا ستونزې ډېرې وي که فکر وکړو کله چې افغاني څو ورځې وړاندې کله چې افغاني نه وای یعنی بازار ته راووته لومړی کې خو ستونزه دا وه چې صراف ته به د زر کلدارې ونیو چې دا ماته افغاني راکه هغې به درته 300 درکړی دی یا چې څومره یې د واسه کېدله کله به یې 250 ورکړلې کله به یې 200 ورکړلې ستونزې وي ټول ستونزې حل شوې دا د ماتو پیسو نشتون او هغه ستونزې هم حل شوه اوس فعلا دا ستونزې چې شته دي په بازار کې په خار کې ستونزې دي هغه یوازې د نرخنامو شتون هغه شته دي نرخنامې شته دي ولې جدیت ور سره نشته کزم مثلا زما یو دکاندار ته زم هغه چې ماته خود ریټ معلوم نه ده دی اوس په خوا په مثلا سل کلدار اغستلې اوس را باندې سل افغانۍ خرڅول کیږي د ډیرو لږو شیانو ریټ به ماته معلوم وي خو دکاندار چې څومره د لاسه کیږي څومره شي کولای شي پر ما هغه سیز مثلا په ډیرو پیسو خرڅوي اوس دغه ورور چې کوم څه او بخې کدل د جدیت وای نو هر څوک لزان سره ویر لري جدیت خروالی خو د پدې باید سترګې پټینو کو څو غټ سوپر سٹورونه وټړل مهرلا کې کړل دواخانی د زینو خزینه ډاکټر سیبانو اګه د امبیل عمله چې لوړ فیس یې خسته مهلا کې کړ نور دکانونه د یو ورځ د پاره دوه ورځې د پاره دا کړنه تر سره کړې د مګر بیا هم قانون نه سرغړونه کوي ولی خو کده عام خلکو لپاره یعنی دا ظلم کوم غو تاسو ګور دا په عام خلکو باندې کیږي په موږ غو تاسو باندې نه کیږي ځکه چې موږ غو تاسو پویګو له یو چا سره څو خبرې هم کولای شو خپل حق ترې غوښتلای شو ولی عام خلک د دې موضوع قربانيان دي خبره مې دا ده چې کچېری خاروالۍ د شمیرې خبره مې مخکې وکړله چې ولایتي اداره شمیره لري ولې خلک شکایت کوي چې هغه شمیره یا هم کله چې موږ زنګ وو مصروف یا هم موږ سره نه روغ کیږو که دغه ستونزه حل شي زه فکر کوم چې د خلکو ترمنځ د هټیوالو یا د دکاندارانو ترمنځ به یو ډول ویره به وي چې کچېری موږ پیسې ډېرې واخلو ممکن له موږ شکایت وشي او زموږ دکان بند شي دې ورور خپل اندېښنه هم شریکه کړه وړاندې تاسې مو اورېدله چې مثلا موږ ته په قیمت په بوتل یا په ډبې یو رقم لیکل یا واغست ډېرې دي حکومت کده اوس په پردی ډول شکایت کوي حکومت کده شي ممکن دي شکایت ونه وري دلته مخکې ملال ویل د ځوانانو څخه ولې شي دا د دې پر وړاندې دوی باید څه اقدام وکړي موږ خو هم دومره کوو زموږ خو مسؤلیت هم دومره دی چې د خلکو د ذهن د روښانتیا لپاره موږ کار وکړو که عام خلک دي که هټیوال دي که د ټولنې هر وګړی وي یعنې ستاسو ادب دره چې پوهاوی نه دی شوی پوهاوی هم شوی دی ولی دلته افغانستان دی افغانان ما تاسو ته مخکې مویل چې څومره د وسه کیږي څومره کولی شي هغه دې ته فکر نه کوي د دین موږ مسلمانان یو اسلام ته ژمن یو ولی ډیری خلک دي چې اسلام چې ورته څه وایي هغه نه مني اسلام موږ ته دا وایي چې باید ظلم ونه کړو د دکاندارانو ته بیل هغه هر څه معلوم دي ولی ته چې پر ما 500 افغانۍ یو څه اخلي پر ما 100 افغانۍ خرڅوي دا خو یو ډول ظلم دی باید لزانه دا پیل کو لزانه پیل کو دې وروسته مثلا اسلام چې موږ ته څه وایي قانون چې موږ ته څه وایي هغه باید ومنو په ځان باندې ظلم باید ونه کړو او په دې برخه کې اوازې مدني ټولنې سمه ده چې دوی هم یعنی ډېره ونډه لري په دغه برخه کې باید فعالیت وکړي چې کړې هم دي ولی که فکر وکړو ملای مامان په دې برخه کې ډېر غلي دي هغوی ډېر رول لري
هغه د خلکو لپاره د یعنی تل د جماعت لاري د منبر لاري خلکو ته باید عامه په هاوی ورکي د یو ځان په توګه کړه تللی د خپل جماعت مولوی صاحب سره د خبره شریک کړي چې نن د جمعې په خطبه کې یا په نورو کې د افغانۍ د بشپړ ترویج په اړه یو پنځه خبرې وکړي. زه خو تر اوسه نه یم تللی، ولې دا فکر کوم چې د سپینګیرو یا هم په کلي کې چې څوک هغه په کلیو کې مشران دي یا چې څوک دي هغوی کولای شي چې لاړ شي ملا امام ته څو خبرې وکړي تر څو هغه وکولای شي خلکو ته په دغه برخه کې عامه پوهاوی ورکړي. ډیری وخت زه دا شکایت هم کوم له خپلو ملا امامانو څخه چې دوی په ملي مسایلو کې ډیری وخت دوی غلي پاتې کیږي. د دوی غږ فکر وکړو، له موږ څخه د دوی غږ ډیر مؤثر تمامېږي چې باید دوی په دغه برخه کې ډیره ونډه واخلي. پر دکاندارانو، پر هټیوالو، هغه خلک چې په بازار کې پیر او پلور کوي، پر هغوی باید غږ وکړي چې ظلم باید ونه کړي او څه ډول چې قانون دی هماغه باید مراد شي. دا چاره هم ترسره شوې ده، ځکه ډېرو ملایانو هم دا کړي، کلیوالو سیمو ته هم ملایانو دا پیغامونه رسولي. په جلال آباد ښار کې هم دا پروسه شوې ده. اتا والی صاحب خپله راغلی جومات کې وغږېده، جومات کې مسلې وکړي، خلکو ته دا پیغام ورکړ چې تاسو ټول په دې کې ونډه لرئ. بیا هم هټیوال او دکانداران او دغه خو هغه څه مفهومی نه دی اغسته. د یو ځوان په صفت باندې وروستیو کې د څه پیغام د دغه پروسې د بریالي کولو لپاره زما پیغام دا ده چې راځئ ظلم نه کوو. څه چې موږ ته قانون وایي قانون مراتو. مثلا که مخکې 50 کلدار اغستلې، اوس 50 افغانۍ نه اخلو، بلکې نیم په نیمه کافي ګرو، نیم په نیمه راځي 25 افغانۍ اخلو. همدا ډول بیا هم هغه خلک چې په دغه برخه کې یعنی ډېر برخه لري، همدغه ادارې ښاروالۍ، ترانسپورت او نور ادارې دي، هغوی باندې غږ کوم چې لږ جدیت نور هم ښکاره کړي خلکو ته. د دې خلکو په زړه کې چې یو ډول ویره نه وي، دوی چې څومره د دوی وسه کېږي له ښاریانو سره له عامو خلکو سره ظلم کوي، لږ دې باید جدیت ښکاره کړي تر څو وکولی شو دا پروسه همداسې بریالی روان وي. ډېره زیاته مننه د ملي ویښتیار ټولنې ویان احمد فیصل نظامی صاحب چې راغلی او موږ سره مو بحث او خبرې وکړې. د 9 بجو خبرونه به درته هم زموږ همکار امان الله زړور صاحب وړاندې کوي. زړور صاحب ستړی مشئ، سهار دې په خیر. نو خاکسار صاحب، خبرونه پای ته رسوو؟ بالکل، خبرونه به پای ته ورسوو. د انعکاس ټلویزیون درنو لیدونکو او اورېدونکو، د انعکاس سهار خبرونه همدومره وه. تر بلې خبرونې پورې مو په پاک او سپېڅلي رب سپارو. د الله په امان.